السلام علیکم مینوالو. نن په ویډیو کې به چې کوم دی موږ ریپروډکټیو سیستم حوالې سره یو پی پی ټي راوړل. دا د ډو یونیورسيټي چې کوم ده د هیلث ساينس د دې پی پی ټي ده، او دا چې کومه پروفیسر ورته ویلی شي یا دغه جوړه کړل د هغې نوم دی مدي حاصلیم. نو نن په ویډیو کې به انشاءالله امید لرم چې دا به انشاءالله ډسکس کوو او تاسو به ټول د دې نه څه ناڅه فایده اخلئ او د دې ویډیو نه تاسو ته څه فایده میلاویږي نو انشاءالله مخته ملګرو سره هم شیر کوئ. او بل دا چې که څه مثلاً درته پکې راځي لاندې کامنټ باکس کې ماته کامنټ کولی شي. زه به کوشش کوم چې ستاسو کانسیپټ چې کوم دی کلیر ساتم. نو شروع کوو د نن اوبجیکټیو حوالې سره چې اوبجیکټیوز په دې کې څه دي. او په دې ویډیو کې چې کوم دی انشاءالله چې دا پی پی ټي ختمیږي نو سټوډنټس په دې قابل شي چې یا به ډیفاین کولی شي به څه شي چې هغه به ریپروډکشنز او ریپروډکټیو سیستم د دې چې کوم ډیفینیشن دی هغه به اته کلیر شي. مطلب کې ریپروډکشن څه ته وایي او ریپروډکټیو سیستم دا یو سیستم دی او ریپروډکشن یو عمل دی. دا به انشاءالله مخته ډسکس کوم. آی هوپ چې تاسو په دې باندې ډېر ښه پوه شئ. بیا به د دې نه علاوه د میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی هغه یو ارګن یا ګلینډ وغیره چیزونه به ورسره ګورو او د هغې فنکشن څه دی هغه پوره یو لیست غوندې تاسو ته په دې ویډیو کې پته ولګي. او بیا د دې نه علاوه میل ریپروډکټیو ارګنز چې کوم ضروري ارګن دي، مطلب اسینشیل ارګن دي، او کم اسیسري ارګن دي. اسیسري مطلب چې دا ډېر ضروري خو نه دي خو په دې کې اهم کردار ادا کوي. نو داسې ارګن حوالې سره به تاسو ته دې ویډیو کې پته ولګي. بیا د دې نه علاوه لوکیشن او سټرکچر چې کوم د میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی که نه په هغې کې کم مطلب کې ارګنز دي یا ګلینډز وغیره دي د هغې لوکیشن کم دی او د هغې سټرکچر مطلب چې هغه په کم شیپ باندې دی. نو دې کې به تاسو ته هغه هم پته ولګي. نو د دې نه علاوه د سټرکچر او فنکشن آف ټیسټس مطلب کې د ټیسټس چې کوم سټرکچر دی یا فنکشن دی د هغې څه کار دی هغه به تاسو ته پته ولګي. او دې نه علاوه ورسره اسیسري ارګنز چې کوم دي مطلب کې میل ریپروډکټیو سیستم کې چې کوم اسیسري ارګنز دي چې ډېر ضروري خو نه دي لیکن اهم کردار په دې کې ادا کوي. د هغې ارګنز حوالې سره به تاسو د هغې فنکشن پته ولګي او د هغې سټرکچر حوالې سره به تاسو ته په دې ویډیو کې انشاءالله پته ولګي. نو ریپروډکشن د دې نه شروع کوو. نو نن ویډیو چې کوم دی د هغه مین دغه چې کوم دی آغاز د دې نه شروع کېږي. د دې نه پهله خو اوبجیکټیوز وغیره چیزونو مطلب کې په دې ویډیو کې به تاسو څه زده کوئ یا په دې پی پی ټي کې به تاسو څه زده کوئ د هغې حوالې سره. نو ریپروډکشن از د پروسس by which organism produces of offspring by making germ cells called gametes. ریپروډکشن څه ته وایي؟ ریپروډکشن یو داسې پروسس دی په هغې کې چې کوم یو د مطلب کې میل یا فیمیل چې کوم ارګنز دي که نه هغه څه شي هغه کوي پروډیوس کوي هغه یو جرم سیلز پروډیوس کوي چې هغې ته موږ ګیمیټس وایو. د هغه چې دواړه چې په یو ځای شي میلاو شي نو د هغې نه بیا یو زایګوټ یا یو ماشوم وغیره ترې رغېږي. مطلب کې دې ته آفسپرینګ وغیره ویلی شي چې دا کوم سپم وغیره دا چیزونه دي دې ته آفسپرینګ وغیره ویلی شي. د دې نه علاوه after the male sperm cells unites with female gametes secondary oocytes and event called fertilization. مطلب کې د میل چې کوم سپم سیلز دي او د فیمیل چې کوم ګیمیټس دي لکه سیکنډري اوسایټس دي کوم ایګ ورته ویلی کېږي دا دواړه چې میلاو شي د دې ته موږ فرټیلایزیشن وایو. مطلب کې دا دواړه چې کله په یو ځای شي میلاو شي کله ماشوم پروسس دغه شروع شي هغې ته موږ فرټیلایزیشن وایو. د دې نه علاوه د میل اینډ فیمیل ریپروډکټیو ارګن کین بی ګروپډ بای فنکشن. د میل او فیمیل ریپروډکټیو چې کوم ارګنز دي دا چې کله په یو ځای کار کوي او دا یو ګروپ باندې شکل کې دی نو دا بیا الګ فنکشن چې کوم دی پرفارم کوي او یا دا چې کله دا فنکشن څه پرفارم کوي دا یو ګروپ په شکل کې دی. میل هغه چې وګورو او د فیمیل ریپروډکټیو چې کوم ارګنز دي دا یو ګروپ باندې دی. او the gonadal testes in male and female produce gametes and secrete sex hormone. د میل هغه چې کوم ټیسټس دي ګونیډس او د فیمیل هغه چې کوم ګیمیټس دي که نه دا دغه چې کوم دی پروډیوس کوي ګیمیټس وغیره پروډیوس کوي د میل او فیمیل هغه. او دې نه علاوه دا چې کوم دی سیکریټ سیکس هارمون مطلب کې دا سیکس هارمون چې کوم دي که نه هغه هم سیکریټ کوي د میل او فیمیل هغه کوم چې ګونیډس دي. د دې نه علاوه د میل اینڈ فیمیل ریپروډکټیو ارګنز ورک ټوګیدر ټو پروډیوس آفسپرینګ. مطلب وختي مې درته وویل د اخ ډیفینیشن دوباره راغله چې میل او فیمیل ریپروډکټیو ارګنز چې کوم دي دا کار کوي په یو ځای باندې کار کوي او دا آفسپرینګ وغیره پروډیوس کوي. ان اډیشن په دې کې یو اډیشن باندې یو اضافي خبره پکې کړله چې د فیمیل ریپروډکټیو ارګن کنټریبیوټ ټو سسټینینګ د ګروث اف ایمبریوز اینڈ فیټس.
مطلب کې د فیمیل هغه ریپروډکټیو اورګنز چې کوم دي هغه یو اضافي کار هم کوي، صرف د او دغه آفسپرینګ وغیره چې کوم دي دا نه پروډیوس کوي، بلکې دا امبریو هم رغوي. مطلب کې د فرټیلایزیشن وغیره چې کوم وشي د هغې نه بعد چې کوم پروسس دی د مور په خېټه کې کېږي، نو د هغې چې کوم ګروت وغیره دی او دا فیټس ماشوم دی چې کوم د مور په خېټه کې هغې ته فیټس ویل کېږي. نو مطلب کې د فیټس او امبریو چې څومره کار دی که نه نو دا هم د فیمیل په ریپروډکټیو اورګنز حوالې سره په هغه ځای کې کېږي. دا پکې اډیشنل او یو اضافي خبره کړله. د دې نه علاوه میل ریپروډکټیو سیستم دا د میل ریپروډکټیو سیستم دی، په دې باندې به ډېر ټایم نه ضایع کوو، خو دا تاسو د سره دا ټول اورګن چیزونه یو یو جخم دی دا به د سره وګورئ او د دې نومونه به د سره یاد وساتئ، دا ډېر ضروري مخې ته په کار راځي. بیا د میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی د هغې فنکشن د هغې کار څه دی، مطلب کې میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی که نه په میل کې د دې څه کارونه راتلی شي. د ټیسټس د ټولو پهلې د ټیسټس پکې دا کړي، د ټیسټس پروډیوس آفسپرینګ اینډ د میل سیکس هارمون ټیسټوسټیرون. د ټیسټس دا کار دی چې کوم ورته پښتو کې خوټې وایي، د هغې دا کار دی یا ایګز ورته ویل کېږي، د هغې دا کار دی چې دا مطلب کې سپم وغیره چې کوم دی هغه پروډیوس کوي، او د دې نه علاوه میل سیکس هارمونز چې کوم دي که نه هغې ته ټیسټوسټیرون وایي. نو دا ټیسټس چې کوم دی د هغه جوړوي یا پروډیوس کوي. د ډکس ترانسپورټ ډک چې کوم دی یو پاتوی دی، یو لاره د هغې ته ویل کېږي، مطلب کې یو لاره غوندې ورکولي. د ډک ترانسپورټ دا ترانسپورټ کوي، سټور کوي او د نه علاوه اسیس کوي، مطلب کې د دې دیکبال کوي یا یو لاره ورته ښیي، داسې ورته ویلی شي. ان میچوریشن آف سپم مطلب کې د میل سپم چې کوم دی که نه میچور کېدو باندې نه دا ډک چې کوم دی ډېره ښه کردار ادا کوي، مطلب کې دا یو ترانسپورټ دپاره یو لار ورکوي، ځان سره سټور کوي چې کله ضرورت وي د ځان سره سټور کېږي، یا او د دې نه علاوه اسیسټ کوي، مطلب کې میچوریشن کې د هغو چې کوم دی مطلب کې غټېږي د هغې په پروسس کې د دې هیلپ کوي. دا اسیسري سیکس ګلینډ اسیسري وختي مې درته ویل چې دا ډېر ضروري نه وي، خو په دې کې اهم کردار ادا کوي چې دا اسیسري سیکس ګلینډ چې کوم دی دا سیکریټ کوي موسټ آف دا لیکوډ پورشن آف دا سیمن. د سیمن چې کوم لیکوډ پورشن دی که نه زیاده تر دغه ګلینډ هی پروډیوس کوي. د پینس چې کوم دی د هغې وسه کار دی کنټین د یوریترا. پینس چې کوم دی په هغې کې یوریترا مطلب کې په هغې کې یوریترا د دې علاوه پیسیج وی فور ایجیکولیشن، مطلب کې د کوم سیمن وغیره دی د دې دپاره هم یو لاره د پاتوی آف سیمن اینډ ایکسکریشن آف یورین، او د یورین دپاره هم یو لاره د دې پینس کې ده. پینس کې مطلب کې څه دغه دی یوریترا ده، یوریترا په ذریعه باندې څه کوم دی د سیمن ایجیکولیشن هم کېږي، او د دې نه علاوه یورین چې کوم دی آوټپوټ مطلب کې دا به چې ایکسکریشن چې کوم آوټپوټ دی بار راوځي یورین هم په دغه لاره باندې راوځي. میل ریپروډکټیو سیستم به مخې ته اوس وګورو. د اورګن او د میل ریپروډکټیو سیستم انکلوډ د ټیسټس. په دې کې د میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی که نه په دې کې کم اورګن یا څه دي هغه یې اوس پکې ډیفاین کړي دي. په دې کې د ټولو پهله ټیسټس دی، سیستم آف ډکټ مطلب د ډکټ هغې ته ویل کېږي، پاتوی ته یا لارې ته ویلی شي چې د هغې یو پوره سیستم دی. په دې کې اپیډایډیمس او ډکټس ډیفرنس او ایجیکولیټري ډکټ دا او یوریترا دا کوم یو څلور چیزونه دي دا په دې ډکټس کې راځي، مطلب کې دا یو لاره د هغې ته ښایي داسې ورته ویلی شي. اسیسري سیکس ګلینډ چې کوم دی، اسیسري سیکس ګلینډ کې اوس چیزونه درته خل دي، هغه جدا ګلینډ دا پکې جدا. سیمینل ویسیکلز دی، پروسټیټ ګلینډ دی، دا پروسټیټ چې کوم دی دا ګلینډ دی، او د دې علاوه بلبو یوریترل ګلینډ دا پکې ګلینډ دا اسیسري سیکس ګلینډ دي، مطلب دا ډېر ضروري نه دي خو د اهم کردار په دې کې ادا کوي. او د دې علاوه اینډ سیورل پورشن آف سټرکچر انکلوډینګ د سکروټم اینډ پینس. سکروټم چې کوم دی د پاوچ په شان د تیلی ته ویل کېږي چې کوم کې ستاسو د ایګز چې کوم دي پراته دي، او د دې علاوه پینس دا هم د دې کوم د سټرکچر دی صحیح دی په دې کې اهم کردار دا ادا کوي. د دې علاوه اورګن اف د میل ریپروډکټیو سیستم په دې کې کم اورګن چې کوم دي د دې نه څه د ټولو پهله چې کوم د ټیسټس د اورګن دی، د دې علاوه سیستم اف ډکټس مطلب د ډکټس چې کوم د سیستم دی که نه هغې ته خالي چې کوم یو پاتوی یو لار ورکړي. اپیډایډیمس په هغې کې راځي، ډکټس ډیفرنس په هغې کې راځي، او ایجیکولیټري ډکټ پکې راځي. دا درې چې کوم دي د ډکټس مطلب کې یو لار ورته ښیي، په دې کې اهم کردار هم ادا کوي. اسیسري سیکس ګلینډ، اسیسري چې کوم سیکس ګلینډ دی هغې کې سیمینل ویسیکلز دی، پروسټیټ ګلینډ دی، او بلبو یوریترل ګلینډ په دې کې راځي. او سپورټینګ سټرکچر مطلب کې دا یو سپورټ ورکوي، پینس او سکروټم چې کوم دی د چیزونو سپورټ ورکوي، او د دې په لحاظ باندې د هغې پروپر یو شیپ جو ہے کم دی میل ریپروډکټیو سیستم چې کوم یو شیپ دی که نه هغه
د ټولو پیل اوس په دې کې اوس 1 بای 1 چیزونه دا به اوس چیړي د خیر ان شاء الله. نو د ټولو پیل په دې کې راځي ټیسټس چې کوم د هغه څه شی دی یا څه کار کوي. نو دا هغې په پهله کې ورکړل چې پیر اوول ګلینډز دي. دا په پیر شکل کې، پیر مطلب کې جوړ دوه دي، او د دې نه علاوه د اوول شیپ دی. اول مطلب د انډې په شان شیپ دی او ګلینډز دي. دا صحیح شوه. لایز ان د سکروټم کې دي. سکروټم چې کوم دی دا پاوچ غوندې تیلی دي ته ویل کېږي سکروټم. او 5 سانتي میټر لانګ، او که د دې اوږدوالي مطلب کې چې څومره اوږده دي د هغې لحاظ سره خبره وکړو نو 5 سانتي میټر لانګ دي. او د ویټ لحاظ سره خبره وکړو نو 10 سے 15 ګرام چې کوم دی د دې ویټ دی. د دې دواړو چې کوم دی 10 سے 15 ګرام ویټ دی. او د دې علاوه ټونیکا ویجینیلس partially cover the testis. ټونیکا ویجینیلس چې کوم دی دا پارشلی مطلب چې هلکه پلکه کور کوي ټیسټس چې کوم دی که نه دا کور کوي. بیا انټرنل ټو ټونیکا ویجینیلس از ټونیکا البوجینیا. البوجینیا چې کوم دی دا انټرنل پارت طرف ته دی، مطلب کې ټونیکا ویجینیلس چې کوم دی دا بهر طرف ته دی، او د دې نه علاوه ټونیکا البوجینیا چې کوم دی دا دنده طرف ته دی، دا ایکس طرف ته یا ټیسټس ورته ویلی شي د هغې طرف ته دی. ټونیکا البوجینیا از کمپوزډ اف ډینس irregular connective tissue. او ټونیکا البوجینیا چې کوم دی که نه دا څه شي نه رغ شوی دی، دې ته دا ټیشوز دي د ډینس irregular connective tissues، د دې نوم د دې نه دا کم دی رغ شوی دی. ټونیکا البوجینیا فارم سیپټا، او دا چې کوم دی دا سیپټم دغه ټونیکا البوجینیا چې کوم دی دا رغی سیپټم. رغی سیپټا څه ته وایي؟ سیپټا یې پکې لاندې ورکړل. سیپټا ډیوایډ د ټیسټس ان لوبیولز. سیپټا چې کوم دی دا ډیوایډ کوي ټیسټس چې کوم دی لوبیولز په شکل کې دا ډیوایډ کوي. لوبیولز څه ته وایي؟ هغه ان شاء الله مخې ته راځي. لوبیولز کنټین سیمنیفیوریس ټیوبیول، او لوبیولز چې کوم دي دا کنټین کوي. لوبیولز کې دنده مطلب کې سیمنیفیوریس ټیوبیولز او سیمنیفیوریس ټیوبیولز چې کوم کنټین کوي که نه سپرمیټوجینیک سیلز. سپرمیټوجینیک چې کوم دا سیلز دي که نه دا په دې کې موجود دي، او هغه چې پروډیوس کوي هغه یې سپرم راکوي. مطلب کې دا پوره آل اوور چیزونه چې تاسو وګورئ که نه په دې شاته دوباره پس شاته راغلم د دې حوالې سره چې وګورئ انټرنل مطلب کې چې انټرنل حوالې سره وګورئ ټونیکا ویجینیلس دی، او انټرنل ویجینیلس نه دنده چې کوم دی ټونیکا البوجینیا دی. هغه ټونیکا البوجینیا کې چې کوم دنده دی که نه هغه سیپټا دی، او په سیپټا چې کوم دی که نه دا ډیوایډ کړي دي ټیسټس په لوبیولز کې، او لوبیولز کې دنده سیمنیفیوریس ټیوبیولز دي، او په هغې کې دنده چې کوم دي دا سیل دي. صحیح ده. سیمنیفیوریس ټیوبیولز کې دنده دا سیلز دي سپرمیټوجینیک سیلز چې کوم دي، او دا چې کوم دی دا سپرم پروډیوس کوي. د دې نه علاوه مخکې ته خبره به وکړو چې سرټولي سیلز د دې نه علاوه جدا سیلز دي. دا سیل جدا شو. سپرمیټوجینیک چې کوم سیلز دي که نه دا جدا دي، دا سپرم پروډیوس کوي. او د دې نه علاوه سرټولي سیلز چې کوم دي دا سپورټ کوي سپرمیټوجینیسیس. سپرمیټوجینیسیس ته وایي هغه به مخ ته راځي ان شاء الله. سپیس بټوین سیمنیفیوریس ټیوبیولز آر لیډینګ سیلز اور انټرسټیشیل سیلز. چې کوم د دې په منځ کې سیمنیفیوریس ټیوبیولز د دې په منځ کې چې کوم سپیس دی هغې کې څه دغه کېږي لیډینګ سیلز دي اور انټرسټیشیل سیلز د هغې په منځ کې دي. لیډینګ سیلز څه کار کوي؟ دا پروډیوس کوي ټیسټوسټیرون هارمون. مطلب کې لیډینګ سیلز چې کوم دي که نه دا ټیسټوسټیرون هارمون پروډیوس کوي. داسې ورته ویلی شي. دا د ټیسټس دوباره یو شیپ دی. دا به تاسو یو نظر وګورئ چې په دې کې ټیسټس څه ته وایي، یا سیمنیفیوریس ټیوبیولز په کوم ځای کې، یا د هغې نه علاوه اپیډایډیمس دا جدا جدا دغه نومونه یې ورکړي دي. دا به تاسو وګورئ. او ډکټس ډیفرنس یا سپرمیټیک کوډ چې کوم دی هغه څه ته ویلی کېږي. صحیح شوه. دا به تاسو د ځان سره یاد وساتئ. د دې علاوه به اوس سکروټم ته راځو. سکروټم څه ته وایي؟ سکروټم دا بار چې کومه پاوچ په شان تیلی ده که نه دې ته سکروټم ویلی کېږي. صحیح شو. چې کوم کې دا ایګ دنده موجود دی. اټ از سپورټینګ سټرکچر. دا یو سپورټ ورکوي. مطلب کې دا داسې یو سټرکچر دی که نه داسې یو شیپ یې ورکړی چې د هغې د لاسه دا ښه غوندې ښکاري. داسې ورته ویلی شي. کنسسټ اف لوز سکن. دا په څه باندې دغه شوی دی؟ دا د لوز سکن نه یو رغ شوی دی. مطلب کې د بالکل د سکن چې بار نه وګورئ دا بالکل لوز وي. سوپرفیشیل فیشیا چې هغې ته ویلی کېږي. مطلب کې دا کم سکن دی که نه د سوپرفیشیل فیشیا ویلی کېږي. سیپټم از میډ اف سوپرفیشیل فیشیا اینڈ مسل ټیشو کالډ ایز ډارټس مسلز. دا سوپرفیشیل فیشیا چې کوم دی که نه دا مطلب کې سیپټم چې کوم رغ شوی دی که نه سیپټم د څه نه رغ شوی دی؟ سوپرفیشیل فیشیا او د دې نه علاوه مسل ټیشوز دي. مطلب کې دا دواړه چیزونه په یو ځای شي که نه نو دې ته ډارټس مسلز ویلی کېږي، او د دې نه دا سیپټم رغ شوی دی. کريمستر مسل سمال بینډ اف سکیلیټل مسل. کريمستر مسلز چې کوم دي که نه دا سمال بینډ په دې کې دغه کې
سکروټم کې چې تاسو وګورئ سمال بینډ مطلب کې رمبړاو شوي کنه دې ته چې تاسو وګورئ دا دې نه رغ شوي دی مطلب کې کریمسټر مسلز نه دا رغ شوي دي سمال بینډ او سکیلیټل مسلز. سپم پروډکشنز ریکوایر ټمپریچر اباوت 3 سینټیګریډ بلو کور بوډي ټمپریچر. مطلب چې کوم سپم دی کنه هغه زموږ د بوډي نه ټمپریچر چې کله لو وي کنه دا اعلی صحیح پراپر طریقې باندې پروډوس کیږي. داسې به درته ووایم چې لکه فار ایگزامپل زموږ د بوډي ټمپریچر چې کوم نارمل دی 36 دی کنه نو 36 نه چې دا 2 سے 3 سینټیګریډ لاندې کنه نو بیا به زموږ سپم چې کوم دی ښه هیلتي سپم چې کوم دی رغیږي به او که دا د هغې نه لږ بړا وي یا بوډي حوالې سره په یو شانتي مطلب کې 36 د بوډي دغه دی او د ټیسټس چې کوم د هغې هم 36 سینټیګریډ دی نو بیا به پراپر طریقې سره چې کوم دی کنه سپم صحیح نه رغیږي مطلب کې هیلتي سپم به نه رغیږي د هغې نه لازمي 2 سے 3 سینټیګریډ چې کوم دی زموږ د دې ټمپریچر لاندې. Now in response to cold weather cremaster muscle and dartus muscles contract. په دې کې cold weather د ته یاد کړئ مطلب کې چې کوم ځای کې زیات یخي موسم کله یخ شي نو تاسو به اکثر کتلی چې زموږ د لاندې چې کوم پاوچ دی کنه دا را سوکړه غوندې شي او دا ټیسټس کوشش کوي چې دا د جسم سره چې کوم دی په یو ځای کې چې د هغې کم ټمپریچر دی هغه نارمل شي. نو په یخ کې خو ځکه ډېر زیات یخي کنه د دې ټمپریچر ډېر لاندې مطلب کې ورتاو شي د هغې د لاسه دا را سوکړاو شي دا دوه مسلز په دې کې کار کوي چې د هغې نوم دی کریمسټر مسل او ډاټس مسل. دا چې کوم دی دا دواړه په یو ځای کانټریکټ کي سوکړاوي کی او جسم سره په یو ځای کې چې د هغې ټمپریچر چې کوم دی نارمل شي. کانټریکشن او د کریمسټر مسلز موو د ټیسټس کلوزر ټو د بوډي خبره به کړله چې دا کریمسټر مسل چې کوم دی دا کله کانټریکټ کیږي دا ستا د ټیسټس چې کوم دی دا کلوز کی د خپل ستا د جسم سره نږدې کی چې د هغې ټمپریچر کم دی صحیح شي. ایکسپوژر ټو وارم مسل ریلیکس مطلب کې چې کله ایکسپوژر د وارم وشي مطلب کې دا غځې دغه ټیسټس ورته چې کله ګرمي شي نه د هغې مسلز ته وګوره د هغه بیا وګورې ته واپس په دغسې ریلیکس شي مطلب داسې په ویلی شي چې واپس لاندې لټکاوي شي. د دې نه علاوه سپم حوالې سره موږ ګورو چې سپم څه شی دی میل جرم سیلز دي دا د میل چې کوم سپم دې ته ویل کېږي د میل چې کوم جرم سیلز دي کنه دا د هغې ته ویل کېږي. ایچ ډے 30 million sperm complete the process of spermatogenesis. Spermatogenesis څه ته ویل spermatogenesis چې کوم دی دا د میل سپم چې کوم دی یا جرمز ورته ویلی شي د هغې رغېدو چې کوم یو عمل دی هغې ته ویل کېږي او 300 میلیون سپم چې کوم دی کنه په یو ورځ کې دا روزانه رغېږي. نورمل رینج او سپم از 100 to 200 میلیون او نورمل رینج چې کوم دی کنه 100 نه 200 میلیون چې کوم دی دا نورمل رینج دی. اٹ از اباؤٹ 100 مایکرومیټر لانګ مطلب کې دا د دې سایز چې کوم دی دا ډېر زیات وړوکی دی 60 مایکرومیټر چې کوم دی کنه دا لانګ دی غټ دی. Once ejaculated, most sperm do not survive more than 48 hours within female reproductive system. مطلب کې چې یو پیره دا سپرم د میل د بوډي نه راوځي ایجیکولیټ شي نو دا ډېر زیات تر مطلب کې سروایو نه کوي د فیمیل ریپروډکټیو په سیسټم کې کوم دی کنه دا 48 هاورز دپاره مطلب کې 48 غنټو دپاره دا صحیح او د هغې نه بعد زیاده تر سپرم چې کوم دی هغه مړه شي ختم شي. میجر پارٹ آر هیډ اینڈ ټیل د دې میجر چې کوم ضروري پارٹ دی هغه د دې سر طرف ته او د دې لکۍ ورته ویلی شي چې هیډ طرف ته دی هیډ او ټیل طرف ته دی. ایکروسومز کنټین انزایمز ایکروسوم چې کوم دی په دې کې انزایمز چې کوم دی موجود وي او پروټیز وغیره دا یو انزایمز دي او هیلورونایډیز دا یو انزایم وغیره دي دا په هغې کې موجود دي. دا واز د سپم یو شیپ ورکړی دی یو شکل ورکړی دی چې دا څرنګه سپم بلکې څنګه دغه وي دا چې کوم د دې کې ډېر ضروري پارټ دی هغه د دې د هیډ دی او ټیل یې پکې ورکړی بلکې دا دواړه چې کوم دي دا ډېر ضروري د دې پارټ دي. ټیل پوره د دوم ته ویلی شي او ټیل او دا هیډ چې په یو ځای شي نو ټوټل سپم رغ شي. اپیډایډیمس څه ته وایي اټ از ا کوما شیپ دا د کومې سوالیه نشان په شانتي دغه شانتي یو شیپ ته دی 4 سینټیمیټر لانګ دی مطلب کې 4 سینټیمیټر چې کوم دی د دې لینت حوالې سره خبرو کې دا لانګ دی لایز ایټ پوسټیریور بورډر اف ایچ ټیسټس د پوسټیریور انټیریور چې کوم دی مخې ته وي او پوسټیریور چې کوم دی شاته طرف ته وي مطلب کې د دواړه ټیسټس شاته طرف ته دا موجود دي. اټ از سایټ اف سپرم میچوریشن او دا چې کوم یو سایټ دی کنه دا چې کوم یو ځای دی کنه نو دې کې د میل سپم چې کوم دی میچور کېږي غټېږي په کې داسې ویلی کېږي. اټ هیلپ
propel sperm to ductus deferens او دا پروپل مطلب دکه ورکوي یو ځای نه چې دا د خپل اپیډایډیمس نه دکه ورکوي ډکټس ډیفرنس طرف ته دا په دې کې هیلپ کوي. اټ سټور سپمز او دا د ځان سره سټور کوي دا سپم چې کوم دي کنه ځان سره دا به ته ویل چې لکه ځان سره جمع کوي یو ټایم پورې یو حد پورې د ځان سره اګدي. Any stored sperm is, if not ejaculated, dead time are eventually reabsorbed. چې یو ټایم ته هغه ټایم پورې که دا سپم چې کوم د ایجیکولیټ نشو مطلب کې بار دغه نشو اونه وتو یا استعمال نشو نو د هغې نه بعد داسې یو ټایم راشي چې دا ایونچولی داسې یو ټایم راشي که نه چې دا دوباره ری ابزورب کړي مطلب کې د هغې توړ پوړ وکړي او دوباره بیا نوی سیل د هغې نه رخ کړي. Ductus deferens دغه څه کار دی. Ductus deferens it is also known as the vas deferens او دته vas deferens هم ویل کیږي. دا 45 سنټیمیټر لانګ دی او میکوزا of ductus deferens consist of pseudo stratified columnar epithelium. دا چې کوم دی د څه شي نه رخ شوي دي دا د یو پوره سیلز نمونه دي سټیوډو سټریټیفاید کولومنر اپیتیلیوم. دا تاسو یاد ساتئ چې ډکټس ډیفرنس چې کوم دی یا واس ډیفرنس چې کوم دی که نه دا د څه نه رخ شوی دی نو دا نوم به تاسو یاد ساتئ. لمینا پروپریا او دا هم یو نوم دی دا لمینا پروپریا او دا دوه نومونه به تاسو ځان سره لازمي یاد ساتئ. صحیح شو. Ductus deferens convey sperm during sexual arousal from epididymis toward the urethra. Ductus deferens چې کوم دی دا کنوی کوي مطلب د یو ځای نه راوالي او بل ځای ته ولېږي. کنوی کوي sperm during the sexual arousal چې کله سیکس په دوران یا سیکس کله خواهشات نو دا څه کوي دا به اپیډایډیمس نه سپمز راواخلي او مخې ته ولېږي یوریترا طرف ته او یوریترا په ذریعه باندې دا بار ایجیکولیټ شي. Any stored sperm if not ejaculated dead time are eventually reabsorbed. مخکې خبره دوباره کړله نو مطلب کې دا به یو د سپم راوالي او که دا مخې ته ایجیکولیټ نه شو بار ونه وتو نو دا هغه سپم چې کوم دی که نه یو ټایم پورې پراته بیا هغې نه بعد ری ابزورب وکړي دوباره د هغې توړ پوړ وکړي او شاته ولېږي مطلب کې دوباره نوي سیل ترې رغوي. ایجیکولیټري ډکټ د دې څه کار ده. ډکټ الریډي تاسو ته ما ویلي چې دا یو پاتوی ده یو لاره ده مطلب کې یو لاره ورته ښایي. 2 سنټیمیټر لانګ ده 2 سنټیمیټر چې کوم دی دا یو لانګ ده. اټ از فورمډ بای د یونین اف ډکټ فرام سیمینل ویسیکلز اینڈ امپیولا اف ډکټس ډیفرنس ان ټو یوریترا. اینډ اف یوریترا مطلب کې دا کوم ځای نه چې سیمینل ویسیکلز چې کوم دی د هغې نه دا یو لاره رغه شوې ده او د یوریترا اینډ پورې چې کوم ده دا یو لاره ده. صحیح شو. یوریترا به کې ورکړله چې لږه د یوریترا په ذریعه باندې دا کنسیسټ شوې ده جوړه شوې ده. اټ از ټرمینل ډکټ اف ریپروډکټیو اینډ یورینري سیسټم او دا ټرمینل چې کوم دی که نه یو داسې به ورته ویل کېږي چې مطلب کې د یو ځای نه بل ځای اوړې د هغې په منځ کې یو بورډر غوندې ویل کېږي چې دا یو بورډر دی. ډکټ اف ریپروډکټیو اینډ یورینري سیسټم د یورینري سیسټم مطلب کوم یورین ته پاس کې او ریپروډکټیو چې او سیسټم چې کوم دی د هغې په منځ کې دا یو ګیټ ورته ویلی شي دروازه ورته ویلی شي بورډر ورته ویلی شي نو دا هغه یو ځای دی. اټس سر پیسیج وے فار سیمن اینډ یورین او دا یو لاره ورکوي. سر پیسیج وے مطلب یو شی هغه ته ښایي یو لاره ورکوي د هغې سیمن دپاره او یوریترا دپاره دا دواړو دپاره یو لاره ده یو ګیټ دی داسې ویلی شي. اسیسری 6 ګلینډ اسیسری چې کوم مطلب کې په دې کې اهم کردار ادا کوي هغه کم ګلینډز دي. د ډکټس of the male reproductive system store and transport sperm cells دا سٹور کوي دا چې کوم ډکټس دي که نه د میل ریپروډکټیو سیسټم کې دا سٹور کوي او ټرانسپورټ کوي سپم چې کوم سیلز دي که نه دا هغې باندې دا کار کوي. بټ د اسیسری 6 ګلینډ سیکریټ موسٹ آف د لیکوډ پورشن آف د سیمن په سیمن کې چې څومره لیکوډ پورشن دی که نه زیاده تر چې کوم دی که نه دغه اسیسری 6 ګلینډ یې پروډیوس کوي. د اسیسری 6 ګلینډ انکلوډ په دې کې اسیسری 6 ګلینډ کې چې کوم دی زموږ سره څه دی په هغې کې دا نومونه یې ورکړل چې سیمینل ویسیکل دا اسیسری ګلینډ دی او پروسټیټ ګلینډ په دې کې راځي او د دې نه علاوه بلبو یوریترل ګلینډ دا چې کوم ګلینډونه دي که نه دا په دې اسیسری 6 ګلینډ کې راځي او دا زیاتره لیکوډ پورشن د سیمن هغه چې کوم دی دا راغی. سیمینل ویسیکل پای کې دا یو وس ډیفاین کړی چې سیمینل ویسیکل څه کار کوي. پاوچ لایک سټرکچر د پاوچ لایک سټرکچر د او 5 سنټیمیټر لانګ د سیکریټ کوي الکلاین فلوئډ کنټین فرکټوز پروسټاګلینډین کلوټینګ پروټین دا یو درې
چې کوم دی الکلاین فلویډ دی کنه دا په هغه کې هغه کوي سیکریټ کوي فرکټوز شو پروسټاګلینډین شو او د دې نه کلوټینګ پروټین چې کوم دی الکلاین نیچر هیلپ ټو نیوټرلایز د اسیډیک انوایرنمنت د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې کوم دی هغه زیاده تر چې کوم د اسیډیک وي نو دا اسیډیک انوایرنمنت کې د الکلاین نیچر چې دا د الکلاین نیچر دی نو دا دوانه چې کله به یو ځای شي نو دا نیوټرلایز کوي مطلب کې سپم د پاره یو داسې ویلی شي چې یو انوایرنمنت ولرغی ډېر زر یې مړ کېدو ته نه پرېږدي. د دې نه علاوه مخې ته پروسټیټ ګلینډ څه کار دی سنګل ګلینډ دی په مطلب کې دا یو بالکل سنګل ګلینډ دی او دا سیکریټ کوي ملکی سلایټلی اسیډیک فلویډ پی ایچ د هغې ورکړله چې 6.5 وي مطلب کې دا سپین چې کوم پورشن تاسو سیمن کې وګوره سپینی که نه د دې د لاسي چې دا سیکریټ کوي ملکی په شانتې دا چې کوم دی دغه سیکریټ کوي. د دې علاوه سلایټلی اسیډیک فلویډ دی دا اسیډیک فلویډ دی مطلب کې د دې اسیډیک دغه یې پکې ورکړله چې 6.5 چې کوم دی د دې پی ایچ وي. اټ کنټین سایټریک ایسډ په دې کې ایسډ ورکړل چې اوس کم ایسډ په دې کې موجود دي سایټریک ایسډ دی پیپسینوجین دی لایسوزایمز دی امیلیز دی او سیمینل پلازمین از پروسټیټیک فلویډ او دې کې انټي بایوټکس او ډسټروي بیکټیریا مطلب دا ټول چیزونه په دې کې موجود دي د دې لاسه دا بالکل کلر وګورئ کنه سپین به تاسو ته واضح کیږي. بلبو یوریترل ګلینډ دې ته هم کوپر ګلینډ هم ویل کیږي پیډ یوریترل ګلینډ دی او یوریترا کې چې کوم دی دا د کم شیپ وګورئ کنه دا ډبل دی مطلب کې دا دوه جوړو دي سایز اف پی مټر دانې ته وي د هغې په سایز کې دي مطلب کې دا ډېر زیات واړه دي لوکیټډ انفیریئر ټو پروسټیټ ګلینډ انفیریئر او سوپیریئر دا هم تاسو زده کړي چې انفیریئر څه ته وایي دا پروسټیټ ګلینډ انفیریئر لوکیشن یې انتقال چې دا په کوم ځای کې موجود دي سیکریټس میوکس او دا میوکس سیکریټ کوي مطلب کې دا هم لیکوډ کم پورشن دی که نه دا سیکریټ کوي. بلبو یوریترل ګلینډ ته په دې کې بیا دغه کړل چې او د ټول که دې هغه تاسو خیال وکړئ دا پوره یو سیسټم دی یو نظام دی د ټولو نومونه به تاسو یاد ساتئ مطلب کې ټولو نه پیل وګورئ کولون دی بلیډر دی واس ډیفرنس دی پیوبیک بون دی دا ټول پکې دغه ورکړل سیمینل ویسیکلز دی پروسټیټ ګلینډ ته تاسو وګورئ په دغه ځای کې خاص موجود دي د پروسټیټ دی یوریترا د پینس دی اپیډایډیمس شاته کم د ایک دی کنه د هغې شاته مطلب کې کم ټیسټس دی د هغې شاته او سکروټم چې کوم اوس مونږ خبره وکړه او کوپر ګلینډ دا وګوره تاسو د مخامخ داخل دي چې د پی شیپ باندې چې کوم ته مونږ بلبو یوریترل ګلینډ وایو دا بالکل وړوکی سایز دی صحیح شو او اینس او د نه علاوه ریکټم وغیره نو دا دونه به تاسو یاد ساتئ. سیمن څه شی دی اټ از میکسچر اف سپرم سیمینل فلویډ پروسټیټیک فلویډ بلبو یوریترل ګلینډ سیکریشن دا یو میکسچر دی په هغې کې څه موجود دي سپرم موجود دي سیمینل چې کوم فلویډ دی هغه پکې موجود دي د نه علاوه پروسټیټیک فلویډ دی هغه پکې موجود دي او بلبو یوریترل ګلینډ چې کوم سیکریشن ورګوي که نه دا اوس چې موږ پړاو دا ټول چیزونه چې کله په یو ځای شي که نه دې ته موږ سیمن ویل وایو او د دې چې کوم دغه د 2.5 to 5 ml چې کوم ایجاکولیشن د هغې کېږي او پی ایچ حوالې سره چې خبره وکړئ نو 7.2 to 7.7 پی ایچ د هغې نارمل کم پی ایچ دی دا یې پکې ورکړی دی. د دې علاوه پینس حوالې سره خبرو چې پینس څه ته ویل کېږي اټ کنټین یوریترا پر پینس کې موجود الریډي تاسو ته ما خبره کړله چې په دې کې یوریترا وي د دې علاوه پیسیج وی او سپرم اینډ یورین د سپرم او یورین دپاره یو پیسیج وی دی یو لاره مهیا کوي اټ از سلنډریکل شیپ او د دې سلنډریکل شیپ مطلب ګول شیپ ته او اوږده غوندې دی صحیح شوه نو سلنډریکل تاسو خپل اندازه وایي اټ کنسسټ اف باډي د دې کې څه باډي دی ګلینډ پینس او روټ مطلب د دې درې چیزونو باندې دا پینس چې کوم دی جوړ شوی دی او دا زموږ پی پی ټي وه دومره